ولقد استهزئ په مخکې رکوع کې الله د توحید او د رسالت خبره وکړه او د جنتیانو آخري مقام بیان. په دې رکوع کې الله پاک جل جلاله تسلی ورکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته او د دنیا خلکو ته د دنیا نه بیرغبتی فرمایي پیغمبره خپاکېږه ما لتا نه وړاندې په نور انبیاو باندې هم خلکو استهزاء او ټوکې کولې، یغوی صبر کولو، ته هم صبر کوه کنه. ما هغوی ته مهلت ورکو او بیا مې ناڅاپه په عذاب باندې ونیولو. ایا هغه څوک چې قائم ده په عدل باندې، هغه ذات چې قائم ده په هر نفس باندې، د انسان په ټولو حالاتو باندې خبردار ذات ته، او بیا د خلکو د الله تعالی د پاره شریکان ګرځي، ته ورته وایا چې هغه د شریکانو نوم کې د څوک دی ده؟ آیا تاسو خبروي الله تعالی لرا بما په خدای د هغه شي لا يعلم چې دغه الله تعالی نه پیژني د دې خدای فی الارض پزمکه کې او نه په اسمان کې. معنا دا کله د شي خدای وای خو یا په اسمان کې وای یا په پزمکه کې وای. نه په اسمان باندې الله علم کلی لري، پزمکه باندې الله علم کلی لري. د الله با د خدای په عبادت باندې یا د خدای په وجود باندې الله علم لري، خو چې الله پاک علم پدې نه لري خدا شای نشته کړ. ولې هیڅ شی د الله د علم نه وته نه ده، خو چې الله پاک د خدای په وجود باندې علم نه لري، نه عدم د علم د الله تعالی مستلزم د عدم د شی لري، دا شای نشته. الله فرمایي کافرانو دی پاره د دې کفر خپل هغه مکر او چل خسته کړي او د الله د لارې نه خلق بندي چې چا در الله گمراه کی کړه اله پر هدي نشته. د دنیا کې به الله دوی ته عذاب ورکړي، د آخرت عذاب خلاص کوي. دغه جنت چې دوی سره وعده شوی ده د هغه جنت میوه به همیشه وي، د هغه سیوري به همیشه وي. د جنت مقام د جنتیانو دی پاره، د دوزخ مقام د دوزخیانو دی پاره ده. دوزخیان څوک دي؟ دا خلک دي چې دوی ته کتاب ورکړی شو، نو دوی مؤمنان ها خلک دي موږ دوی ته کتاب ورکو، نو دوی په کتاب باندې خوشحاليږي او نو د مکه معظمه بعض ډلې دنه انکار کوي. ته ورته چې ماته داسې حکم شوی چې د الله عبادت وکوم، د الله سره شریک نه نیسم، همدغه الله ته خلق را بولم، همدغه الله ته زما ورتګ ده. همدا شان مونږ نازل کړي حکم عربي، قرآن حکم عربي ده، محکم ده، لا يقبل النسخ. کته دغه يهودو د نصاراو خواهشات اومني فاستهغنا چې تا ته علم راغی. سبحان الله، علم لوی صفت. فاست علم نه چې تا ته راغی وای تا دې پر به هیڅ شی هم د الله فق د عذاب نه منې کوونکې نه وي. الله فرمایي ولقد یقینا فتحقیق سرا استهزئ کی شوی وی برسول من قبلک ورسولان مخکلتانا فاملیت ما مهلت ورکړو للذین کفروا یا کسانو لره چې کافران دي ثم اخذتهم ما دیونی والعذاب باندې فکیف کان عقابی نو څنګه زما عذاب د دې په حق کې. افمن ایا هغه څوک هو قائم چا ولار ده په علم باندې په قدرت باندې متصرف ده علی کل نفس په هر یو نفس بما حاس باندې کسب چې دا نفس کسب کړي که خیر او که شر. وجعلوا لله او دې ګرځوي د الله لپاره شرکا شریکان. قلوا پیغمبره سموهم تاسو نوم کې دی په دې شریکانو ام په معنا دی بل سره د بل تنبئونه تاسو خبروي الله تعالی لرا بما په شریک باندې لا يعلمو چې الله پاک نه خبر فی الارض پزمکه کې د په عبادت یا د په خدای باندې نو کله شی موجود وي خو الله به د په خدای باندې خبردار وای.
ام بظاهرین بلکې تاسو وایئ په ظاهري من القول د خبرونه بل زوینا للذین کفروا ښایسته شوی د کافرانو دپاره مکرهم د دوی مکر او چل وصدوا عن السبیل دوی بند شوي د لارې حق نه ومن یضلل الله چا لره چې الله ګمراه کي فما له من هاد نشته د لپاره هدایت کوونکی لهم د دوی لپاره عذاب عذاب د په الحیات الدنیا په ژوند د دنیا کې ولعذاب الاخرة خامخا عذاب د آخرت د اشق او ډیر سخت ده وما لهم من الله نشته دوی لپاره له عذاب د الله تعالی نه من واق مانع نشته او دافع نشته مثل الجنة التي مثال د هغه جنت وعد المتقون چې وعده شوی ده متقیانو سره دا جنتان د تجری بهیږي به من تحتها لاندې د هغې نه الانهار ویلې اکلها دائم د جنت میوې به همیشه وي ولې د دنیا میوې د دو وجو نه مونږ خوړای نشو یا دا چې سیزن نه وي یا سیزن وي پیسې نه وي د جنت والا میوې به نه سیزن وي چې دا سیزن نشته اوس او نه به دای چې بغیر پیسو یې درکوي نه همیشه دپاره به په جنت کې میوې وي لا مقطوعة ولا ممنوعة اکلها دائم وظلها سیوری د جنت تلک عقبى الذین اتقوا دا عقبه او انجام دی هغو کسانو ده چې الله پاک جل جلاله نه یریږي وعقبى الکافرین تلک عقبه دا مأوا او آخری انجام مرجع الذین دی هغو کسانو ده نتقوا تو دی ځان ساتلی د شرک او د کفر نه وعقبى الکافرین او آخری انجام د کافرانو النار اور ده والذین ها کسان آتیناهم الکتابا مونږ دوی ته کتاب ورکړی یفرحون دوی خوشحالي کوي بما په هغه څه باندې انزل الیک چې تا ته نازل شوی ومن الاحزاب او بعض له ډلو د کفارو نه من ینکر چې انکار کوي بعده د بعض رسالتنا د بعض احکامو نه بعض په دې معنا چې بعض چې کوم مزامت د الهو ده هغه نه مني کوم شی کې مزامت د الهو نه وي د خدایانو بدی کې بیان نه وي چې دا خبره به ومنم قل وا پیغمبره انما خبر دا د بلنه دا امرت ما ته امر شوی دا په دې خبره باندې ان اعبد الله چې د الله پاک عبادت وکم ولا اشرک به او دا الله سره شریک ونه نسم الیه ادعو دا الله تزبولم خلق و الیه مآب او دا الله تزما مرجع دا وکذالک اندارنگا انزلنا همون نازل کړي حکما عربیا حکم عربی ملفوظ د پزب عربی سرا ولئن اتبعت کتتابع داریو کی اهواهم د دې خواهشاتو بعدما جاءك من العلم فاستغن چراتت اراغیتا د علم معلومات راغلل مالک نبوی تاثر من الله لطرف دی الله می ولینکم ناصر ولا واق او نبا مانع د عذاب نوی چې تا دی الله پاک د عذاب نه خلاص او نجات ارسلنا رسولا من قبلک په مخکې رکو کې الله پاک جل جلاله دی توحید دلایل او هم الله پاک او فرمایل چې هغه ذات چې قادر متصرف فعال لما یرید ذات تا او هغه چې عاجز ده دا دواړه برابر دي نه چې کوم کسانو په هغه ذات ایمان راوړو کامیاب شول کتا د کفارو تابعداري وکړه پرځن یا دستا امت تابعداري وکړه د تاسو سره به الله پاک لخوانه کوم ناصر هم نوي او نه به الله د عذاب نه تاسو ته خلاصولی شي په دې رکو کې هم الله پاک جل جلاله فرمایي چې ګوره پیغمبره دی ولې تا ناشنا غني حال د لتانه مخکې مونږ رسولان لېږلیو ایس یو رسول یو معجزه چې راوړي په خپل راوړی نشي د هر شي لپاره خپله نیټه لیکلی شوې ده الله پاک جل جلاله لرې کوي ختموي هغه څه چې خوښه شي او ثابتې پرېږدي کوم شی چې د خوښه شي مراد د دې آیت نه څه شی ده چې الله پاک بعض شیان لرې کوي او بعض شیان ثابت پرېږدي
یو معنا د دې آیت دا دا چې کلمات د خولې نه چې وځي یا بعض افعال وځي نو نه پدې کې اجر وي نه پدې کې ثواب وي نه پدې کې ګناه وي نه چې ثواب هم نشته ګناه هم پکې نشته لیکي ملائکه خو په ورځ د قیامت کې یمحو دا ټول ختم کیس نه کوي ويثبت او الله ثابت پرېږدي هغه خبره هغه قول او عمل چې یا موجب د ثواب ده او یا موجب د ګناه ده لکه تاسو بازار کې وګورئ د کابل اډې ته ورشئ د منشي چې ولاړ ده کنه په ورځ کې دی 14 زره وارې نارې وي کابل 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 یو نفر کام ده غاټ دروغجن خلق دي موټر لا خالی وي یو نفر هم پکې نه وي دی نارې وي چې یو نفر کام هغه یو نفر چې را پیدا شي چې بس یو نفر خالی دی یو نفر خدا څو نفر ذهن کې نیولې او یا کله دا ډریوران پکې ناست وي چې بس نور ډک ده بیا غل یو کته شي بل کته شي بل بیا موټر بیا تشي دروغجن خلک نو دا منشیا کا چې د ورځې ناری وي کابل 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 تاسو به کور کې دا منشیان نه لري په خوب کې ناری وي کابل کابل یو نفر کابل کابل الله وايي دغه ټکی ملائکه خو لیکي خو یمحو الله دا ټکی بیرته ختمي ولی ختمي ځکه پرې کې ثواب او ګناه نشته د کابل پټه ګناه نه نور دروغ دی وایي ځان تکار یا تاسو په دې بازار کې منډي ته ورشئ کړه دا د پالک او ناری وي تازه پالک خو دروغ بنوي چې دروغ وایي به ګناه شو ټول ورځ پالک ناری وي تر بیګا پرې دی 9.5 سواری پالک یې دی نه په ورځ د قیامت کې به یمحو دا ټکی لري شي هو یثبت هغه د منشي دروغ چې موټر ډک د خالی یو نفر کم ده حالات چې موټر تش ده خو یو نفر پیدا ده نه هغه دروغ یثبت هغه الله لیکي چې دروغ دی والی وکړل او تازه پالک ناری وایي درې ورځې مخکنه پالک مر سره پاتې وو په سره تازه پالکې خلان دي ګنده پالکې خېدي خدا تازه شیطان ته مخامخ کېدا سره واخلي ترته ګوره دی پالک وتا لاندې خلته ته ورننه باسي او دا سه ټینګ غوټه ورکی چې خلاصوي هم نشي چې کوته غیر راور سه اخلاصي ويثبت الله هغه خیانت روح پرېږدي هغه به ورځ د قیامت کې سزا او بدله ورکړي يمحو الله یو تقدیر معلق ده یو تقدیری مبرم او قطعی ده یمحو الله لری کوي تقدیری معلق یثبت الله پرېږدي تقدیری مطلق مبرم او یا الله پاک یمحو لری کوي تصورات یو انسان په ذهن کې ګناه په ذهن کې راوستله یمحو الله دا لري کوي دا ګناه نه ده او یثبت الله هغه ګناه ثابت پرېږدي لیکي چې هغه تصور په تصدیق باندې بدل شو خالی په تصور کول باندې نعم لا حجر في التصور فيتعلق بكل شيء تصور یو عجیبه شی ده ارشي پورې تعلق نسی لدی وجنا په تصور کې داخله چې حکم نشته خو چې هر کله حکم راغی بیا تصور نشته بیا صورت وایي ګلان بیا صورت وایي بیا تصدیق شته هغه طالب دا خبره کوي کنه چې په تصور کې مې زړه خړین شو دا کتابو په دا پاڼو کې لیکلي په تصور کې مې زړه خړین شو سو د تصدیق مقام راځي خبره بشمه نه خدای دې مخاوري کا الله دې دا تصدیق په دنیا کې هم درکې چې په دې بلا خو واوړي او آخرت کې هم خدای درکې ښا خدای خو به صبر ده یو ورځ چې وګیم کنه چې باز ډوډۍ ختمه شوه که ډوډۍ نه ختمه یو طالب غلا
الله سره خزانه ډکې دي لکه صبر کوا کنه خو طالب خدا رسې به صبر طایفه ده نو بس د چا ملګری دي نو دې وجنه بے صبری ماده په دې کې هم زیاته ده نه یو بل ډلم شته یو کې د بے صبری شای زیات ده چې دومره شای وې سي دومره کوي چې یو خدای دومره کوي نه ده بس نو موټر پارکم لارې را پارکم درته نه طالب هم داسې یو بے صبر طایفه ده نو تاسو نه خایم تاسو خو نه خایم نه فرمایي چې پیغمبر یمحو الله ما یشاء هغه تصورات دې چې کړیو یمحو یثبت تصدیقات ځای په ځای پاتې شو کده ګناه کده ثواب یا تقدیر معلق و مبرم ما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره الا في كتاب سیل رحمی او ښه اخلاق نیک عمل دا په عمر کې زیاتوالی راولي څنګه راولي حال د عمر وخت کې پوره شي بیا خو وروسته کېدی نشي دې مطلب دا د یو بنده په باره کې لیکلي دي چې زید که صله رحمي وکړه نیک اخلاق یې عمر به 90 کاله وي که وګورئ که پکې ده که او که صله رحمي یې ونه کړه نیک عمل یې ونه کړه عمر به 80 کاله وي اوس ملایکو ته معلومات نشته چې دا سړی به کوي که به نه کوي ملائکه وای خدا بیا به کبه نبی خو الله په نسبت باندې معلومه ده یو طرف معلوم ده چې یا دا سړی نیک عمل کوي نو عمر نبی ده او یا بد عمل کوي عمر اویا ده نو ګور یمحو بدلیږي هغه څه چې الله اراده وکړي د اویا په نبی بدلیدای شي و یثبت ثابت پرې کې ده هغه یو خبره چې الله ته معلومه وا هغه بدلیږي نه کدا الله په نسبت باندې و چې دا سړی نیک ده نبی ده کدا الله په نظام معلومه چې دا سړی بد ده بیا ده الله ته یو خبره معلومه ده خو ملائکه ته شک منه ده ولا تقدیر معلقه دا بدلیږي لدی وجنا صحابه کرام پوښتنه کوي یا رسول الله د هر چا لپاره نیټه ټاکلې ده نو بیا چې موږ دا دوايي خورو یا مولانا دمونه راوړو دا به تقدیر سره د عقیده سره منافي نه وي وینا ډاکټر ته ورځه همدغه ډاکټر هم په دغه اجل کې لیکل شوی دا اجل معلق ده چې کدا سړی دغه ډاکټر ته ورغی دا بروغيږي دا سړی به ګرځي خو چې د مولا ته ورغی الله به روغوي په خپل دغه دم یا په خپل دغه ډاکټر ته ورتلل دا هم په دغه اجل کې لیکل شوی دي ذالک من قدر الله نو اجل معلقه یا خبره چې معلقه وي دا بدلیږي یمحو الله ويثبت اجل مبرم اجل مقطوع اجل مطلقه لا يبدل د علامه مجدد البثاني رحمه الله دوا زامنو یو محمد سعید نومیدو یو محمد معصوم نومیدو بیا دوی دی یو استاز نیولیو مولا طاهر رحمه الله دا مجدد رحمه الله یو ورځ سپورت او کتل دا ټنډه د مولا طاهر ته خو استادم طبيعت خراب شو زمانه راغله چې پلار تا د مونږ د استاد ټنډه ته چې وکتل فکر د خراب شو مونږ ته ولا وای څه خبره وا وای بچو د استاسو د استاد په ټنډه کې لیکلي دي شقي بدبخت نو ځکه می طبيعت خراب شو څومره خسړه او بدبخت زمان ورته چې نو پلار زرکا او د الله نه سوال وکوا چې الله پاک دا شقي بدل کې په سعید باندې وای بچانو زب وګورم کچته دغه شقي ټکي معلق وي خو معلق شي بدليږي او کدا مبرم او مطلق وي بیان لا یبدل بیا نه بدليږي ورټیک
چې ورته وی کېدل دا ټنډې ته پاس عرش ته په نظر باندې وکتل بس خدا کاملان خلق دی چې بچانو داسې لیکلي چې مولا طاهر شقی بدبخته مبرم قطعی او حاله مبرم خو نه بدلیږي زمن ورته مکه او پلار خیر د عبد القادر جیلانی رحمه الله په دعا باندې با الله پاک مبرم کې هم تغییر راوستل خیر دعا وکا زه مجبور کړم اللهم لا اله الا انت اله واحده امح الشقاوه عن مولا طاهر واثبت السعاده في مولا طاهر د مولا طاهر نه شقاوت لري کا او سعادت په ځای ولي کا دعا قبول شوه چورته وکړه لیکلی دی مولا طاهر سعید بدل شو اوس به حیران شم دومره عجیبه اشتباه پیدا شو چې خا یا الله تا ویلو چې مبرم نه بدلېږي او ما وکتل دا مبرمو کنه مولوی صاحب مبرم بدل شو او تا خو ویلو چې مبرم نه بدلېږي دا خو اجل مبرم هم تغییر پیدا کړ وای دی خبرې به ور خطا کړم چې دا څه وشول شک راته پیدا شو د الله په کلام ویده شو الله پاک راته په خوب کې راغی چې ته ولې ور خطا شوې چې یا الله خو تا ویلو چې اجل مبرم نه بدلېږي معلق بدلېږي ما چې وکړه د اجل مبرم شقی مبرم ولې بدل شو چې ګوره مبرم دوه قسمه ده یو مبرم عند الله ده یو مبرم عند الملائکه ده مبرم عند الملائکه دا بدلیږي مبرم عند الله نه بدلیږي مولا سعید مولا طاهر سعید مبرم لیکلی په نزد الله خدا شقی چې لیکلی شوی دا مبرم عند الملائکه و ا د ملائکو مبرم کې تغییر راځي په حکم د معلق کې ده خو د الله په نزد مبرم لیکلی شوی وي هغه نه بدلیږي بعد هغه جواب چې راویښ شم زړه مې خوشحال شو یمحو الله ما یشاء ویثبت یا سړی په کور په ژوند کې لګیا ده عادي خبرې کوي نه په دې خبرو کې ګناه او ثواب نشته ملایکه خو لیکي داسې زړه لیکل کوي کړه لکه د خپل ژبه نه د قلم ده د خدای لاړې د رنګ ده مسره به پکېږي نه زړه لیکي چاره خبره کوي لیکي ورسته د هغه نه سره په کور کې ناشته چای خوري نه خورم یا نه خورم یا بورا واچو ما چو نه دا هغه شیان دي چې نه ثواب پکښته نه ګناه پکښته يمحو الله ما يشاء الله دلې لري کی او يثبت او ها خبره پریدي چې بلګي ګناه او ثواب وي الله سره اصل د کتاب دا پیغمبر کوم تا بعض هغه وعده او عذاب دروخه چې موږ دوی سره وعده کړی دي موږ ته وفات کو هم اس پروانه کوي موږ باندې پتا باندې رسول د دین دی حساب له موږ سره ده آیا دوی نه ګوري چې موږ د ځمکې نه اطراف کمو څنګه کمو تاسو د مخکې معلومه ده د اسلام ځمکه څومره خو مکه معظمه هم نه وکړه یو داري ارقام په نامه سره یو کورو کرا کرا د اسلام زمکه پیراخیدله د کفر زمکه کمیدله داسې وخت راغی چې مدینه د اسلام خار وګرځیدلو مکه د اسلام خار وګرځیدلو عرب حجاز مکه مدینه عراق بغداد شام مصر یمن دا د اسلام زمکه وګرځیدل د کفر زمکه تنګ شول او یا دویم د زمکه تنګون بموت العلماء چې علما کله د زمکه نه وفاتېږي دا د زمکه تنګېدل دي لکه په زمکه کې چې سړی تنګ شي نو علما چې وفات شي د الله قهرونه برازي او د زمکه به د خلکو د ګناهو ځای وګرځي نو خلک به پکې تنګ شي د الله عبادت به وي نه طاعت به نه وي یو بهیمت چرپایي زندگی به وي نو ځکه به د زمکه تنګېږي
الله حکم کوي اس حکم د الله د حکم دی پاره واپس کون کې نشته الله تیز حساب کون کې دا الله فرمای کفارو مخکې لدین هم د انبیو په مقابله کې خپل مکر وکړو ټول مکر الله لره ده مکر خدیعت توای یعنی جزاء د مکر الله ور کوي دفع د مکر الله کوي الله پدی باندې خبردار ده چې هر یو نفس کوم عمل کوي کفار به پوي شي چې چا لره د عقوبات داری محموده کافران بیا وایي ته پیغمبر نه تورته چې بس سیدنو الله په ما گواه ده او هغه اهل کتاب چې علم د تورات او علم د انجیل لري لکه عبد الله بن سلام رضی الله تعالی عنہ نور اهل کتاب مسلمانان یوې په دې خبره باندې خبر دي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ولقد یقینا فتحقیق سره ارسلنا ملګری او رسولان من قبل کا مخکلتانا وجعلنا منغرزول لهم د دوی لپاره ازواجان بیبیانه و ذریه اولادا وما كان لرسول نشته پیغمبر لپاره ای اتیا چراتګ وکوي بی آیتین په یو دلیل او نشانه باندې الا باذن الله مگر په امر د الله تعالی لكل اجل د هر اجل د پاره در نیټه دی پاره کتاب یو کتاب معلوم لیکل معلوم شتا یمحو الله الله لریکی ما یشاء کوم چې اراده وشي او یثبت او ثابت پرېږدي کوم چې الله پاک اراده دي ثابت والی کړی دا وعنده دا الله سره الكتاب اصل د کتاب دا و اما نرینک پشر کوم وخیو تا تا بعد الذی بعض هغه نعیدهم چې موږ دوی سره وعده کړی د عذاب نه او نتوفا ینک یا موږ تعالی وفات کو نو خبره داده فانما علیک البلاغ پتا باندې رسول دین دی وعلینا الحساب او موږ باندې حساب د قیامت ته اولم يروا ایا دوی نه ګوري ایون کرونا ایا دوی انکار کوي محو قبلتهم مدینهم کتابهم اولم يروا ان مونږ نه اتل ارض مونږ راته کوزمکتا ننقصها كما ود ازمکه د کفارو من اطرافها د شاوخوانا والله يحكم الله فیصله کوي لا معقب لحكمه نشته ورسته وکون کوي حکم فیصله د الله تعالی لره وهو دا الله سريع العقاب سريع الحساب تیز حساب کول والا دا وقد مكر الذين وتحقيق سرا مكر او چل کړي وو یو کفارو من قبلهم چې مخکې دوی نه وو فلله المكر جميعا الله تعالی لردا دفع د مکر ټول يعلم الله بهيږي ما په هغه سباندې تکسبو چې ګټي كل نفس هر یو نفس چې هر نفس کوم عمل کوي الله په دې باندې خبردار ده وسيعلم الكفار او زرد پوی بشي کفار لمن عقب الدار چې چاله ردا عاقبت د دار محموده ويقول الذين ويبها كسانا كفروا تدي كافران دي لست مرسلا نيت مرسل لګل شوی ته پیغمبر نه قلوا پیغمبر کفا بالله شهيدا کافی د الله تعالی بازا اددا گواه بانی رسول الله بینی زمامنس کی و بینکم د تاسو منس کی ومن اوها سوک عنده علم الكتاب چې د هغه سره علم د کتاب دا یعنی هغه د تورات حاصل دا او په تورات کې تصدیق تر